السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملهم جتول باروخ جوريا كتاسو كوري نن سبا دتراو مسألة روانة لسو كوي چي تراوي اتر ركا تري سو كوي چنا تراوي شل ركا تري سو كوي چنا تراوي نشت دي برغي باني نن سبا پا سوشل ميديا باني بحث روان دي يو دا يو مسلك علم پا بل مسلك علم پسي لگي دا بل آغا پا بل پسي لگي دغا نن سبا پا سوشل ميديا باني تاسو اني دا مولانا شيخ ادريس يو دير زبردست بيان تاسو سرا او روما چي نن سبا د حالات مطابق دغه بیان دوی کړی دی او ټول مسلکونو چې کوم عالمان دي هغوی ته یو ډیر زبردست پیغام ورکړی دی یو ډیره زبردست خبره یې ورته کړې ده یقینا چې که موږ وګورو د شیخ ادریس صاحب هر یو بیان هغه ډیر زیات په انسان ښه لګي هغه هغې کې اثر پروت وي ځکه چې همیشه هغوی د مینې خبرې کړې دي همیشه هغه د امن خبره کړې ده نو الله تعالی دې ولله لوی ژوند ورکړي ډیر ښکلی بیان یې کړی دی نو پکار ده چې دغه ویډیو هر یو علم وګوري هر یو کس وګوري د هر مسلک سره که چا تعلق وي چې دغه ویډیو تر اخره پورې وګوري او په دې باندې ځان پوه کړي او په دې باندې عمل وکړي کوشش وکړئ چې ویډیو سره ضرور مخکې شیر کړئ تم مولای زم مولای تم د رسول الله مبارک امتی زمه ما تم وعده د قران خدمت کوم زم د قران خدمت کوم تم وعده د پیغمبر د سنت او خدمت کوم زوی زم کوم نو دواړه به کینو سره کړ ناشه پیاله چه بوس کو ډوډه بدر باندې او خرم پتندی بده خل کم پمینه بر دین خبر کو ما بیا پوی کې یا بتا پوی کم نو کار دې سره چې ته په منبر کې نه او ځان تر ډبل می کو نه لګری دی او ما بدوي بولیانو کې کار دې سره چې یو مولا بل مولا پسې لګیا دې ډبل می کو نه لګولې بل بل پسې لګیا رې بل بل پسې بل بل پسې بل بل پسې بل بل پسې او عوام متدا مولا سپکه نو چې تمام عوام ته سپک کې نو عوام زما د دین خبرې بیا نه مني وي دا فکر نه لري دا غلط سړی دی نو دا علما دا یو بل پسې چې لګیا دي خدای ته وګوري یو بل سره کینه د مینې په ماحول کې یو بل سره کینه قسم په خدای کدا د پیغمبر طریقه وا قسم په خدای کدا د صحابه طریقه وا په محبت یو بل سره کینه دی یو بل چې اوس کې دی یو بل ډوډۍ خوري او دینی مسلې بعد داسې دي چې هغه د غوره او د ناغوره اختلاف د پاغې سړی کافر او مسلمان نه جوړیږي اخو تیرا میان زو باسا خو که کم د کفر او د ایمان خبرې دي کینه یو بل سره یو بل پوي کې امت نن په انتشار کې پروت دی یو پسې کندل بل بل پسې کندل سیاسی لیڈر یو یو پسی کندل بل بل پسی کندل پس تیک دا یو بل لوری او خوین دی یادی دا دا پیغمبر طریقه وانا شیخ ادریس دا غبایان مواری دو یقینا چی دا امن پیغان موار کرده دی یقینا چی دا سی خبری کردی دی چی با انسان بانی دیر اثر کئی بکار دا چی زمان چی سننا زمانگا علما دی که اغا دا هر یو مسلک سرا تعلق ساتی چی اغوی دا پخپل منس کی کینی او پخپل منس کی که سو مساله وینو چی دا غی حل دا قرآن و سنت مطابق رو باسی او دا یو بلوانی دا غا فتوی لگول با یو بلوانی پسی دا غا خبری کول چی دا دینا اغا ددو کی زکا چی پدی کی که دا غا علما دا غا دا مختلف مسلکونو سره تعلق ساتي او دوی په یو بل بس خبرې کوي نو دي کې نقصان دین ته ورسي دي کې نقصان اسلام ته ورسي او بیا چې زمون چې کوم عام خلک دي نو هغوی ته هم نقصان دی ځکه چې هغوی خو نه پوهېږي او هغوی په دغه ګډ وډو باندې سر شي چې هغې کې بیا د هغوی ډېر زیات نقصان وي نو پکار ده چې زمونږ علما په خپل منځ کې کینی که هغه د هر یو مسلک سره تعلق ساتي زمونږ دپاره ډېر قابل قدر دی زمونږ دپاره ډېر قابل احترام دی مونږ ته پکار ده چې د هر یو عالم مونږ قدر وکړو کوشش وکړئ چې دغه ویډیو سره ضرور مخکې شیر کړئ د وخت د راکولو یو جهان مننه کوم د لوی الله پامان.